بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ډیر څه امید لرم چې تاسو ټول به ټیک ټاک کیږي. نن ان شاء الله موږ ډیسکس کوو پروجیکټ مینجمنٹ کې پروجیکټ لایف سایکل ټاپک. پروجیکټ لایف سایکل مینجمنٹ پروجیکټ لایف سایکل څه ته وایي؟ ګورئ جی، یاد ساتئ چې هر یو پروجیکټ موږ وایو د هغې به شروع وي، د هغې به د ابتدا هم وي، د هغې به اخیري اینډ به هم وي. او چې کله د لایف سایکل خبره راشي نو مطلب څنګه چې یو ماشوم پیدا شي، بیا هغه لوی شي، بیا هغه ځوان شي، بیا هغه بوډا شي او د بوډاوالي نه بعد هغه وفات شي. نو څنګه چې د انسان د زندګۍ لایف سایکل وي که نه، داسې د هر یو پروجیکټ هم یو خپل لایف سایکل وي. اوس په دې پروجیکټ کې موږ سره کم کم سټیجز وي، څونه سټیجز وي وغیره وغیره، په دې باندې موږ انشاءالله خبره کوو. نو ګورئ 5 سټیجز وي په هر یو پروجیکټ کې. یو انیشیشن سټیج وي، یو پلانینګ سټیج وي، یو ایگزیکیوشن سټیج وي، یو منیټرینګ سټیج یا منیټرینګ اینډ کنټرولینګ MNE هم ورته وایي، منیټرینګ اینډ ایویلویشن هم ورته وایي، او اخره کې بیا موږ سره یو کلوزینګ سټیج وي. نو زما به کوشش دا وي چې په شارټ ویډیو کې دا 5 واړه سټیجز مختصر جامع الفاظو کې تاسو سره انشاءالله ډسکس شي. نو ګورئ جی، انیشیشن سټیج څه ته وایي؟ انیشیشن سټیج دې ته وایي چې موږ پروجیکټ شروع کو. دا یو داسې سټیج وي چې په دې کې آیډیا کریټ کیږي چې بھئی څنګه پروجیکټ وکړی شي. یاره ګوره روډ جوړیږي، نو دا یو انیشیشن سټیج دی. یعنی روډ جوړول دي، چرته جوړول دي، یو ټریننګ ورکول دي، کوم یو ټریننګ ورکول دي، چاته ورکول دي وغیره وغیره. نو انیشیشن سټیج کې آیډیا جنریټ کیږي. په آیډیا جنریشن سټیج کې باقاعده یو ډاکومنټ وغیره تیاریږي. پروجیکټ مینیجر هغه ډاکومنټ پریزنټ کوي ټاپ لیول مینیجرز ته چې یاره موږ یو داسې پروډکټ جوړول غواړو، یو داسې ټریننګ امپلایز ته ورکول غواړو، یو روډ جوړول غواړو، یو پل جوړول غواړو، یا یو ډیم جوړول غواړو وغیره وغیره. نو دا موږ په انیشیشن سټیج کې کوو. چې کله آیډیا اپروف شي او بیا مونږ په هغې باندې پلانینګ شروع کول غواړو، نو سیکنډ سټیج مونږ سره پلانینګ سټیج وي. او په پلانینګ سټیج کې باقاعده مونږ څه کوو، د هر یو پروجیکټ د هر یو کار دپاره مونږ باقاعده پلان جوړو. مونږ وایو چې یاره دا پروجیکټ به په څومره وخت کې کیږي، د دې باندې به څومره ټایم لګیږي، دې باندې به څومره پیسې خرچ کیږي، او دې کې به کم کم کارونه کول وي. اوس یو ټریننګ دی، نو ټریننګ به څوک ورکوي، چاله ورکول دي ټریننګ، څنګه ورکول دي، کوم ځای کې ټریننګ ورکول دي، څونه ورځې ټریننګ ورکول دي وغیره وغیره. نو دا ټول څیزونه په پلانینګ کې موږ ډیسایډ کوو، تر دې پورې چې موږ یو ماسټر پلان تیار کړو. هغې ته پروجیکټ مینجمنټ پلان ویلی شي. چې کله پلان تیار شي نو هغه بیا ایگزیکیوټ کوو. ایگزیکیوشن څه ته وایي؟ امپلیمنټیشن آف د پلان. پلان به تاسو امپلیمنټ کوئ. چې کله پلان امپلیمنټ شي نو امپلیمنټ کیږي په چا باندې؟ امپلایز به ولې تاسو نیسئ، کارکوونکي به ولې تاسو راولئ، بیا به هغه امپلایز ته تاسو خپل کارونه ښایي، حواله کوئ به ورته، هغې به ریسورسز استعمالول شروع کړي. بیا به هغې د پروجیکټ چې څونه هم اکټیویټیز دي هغه ټول به ترسره کول شروع کړي. او پروجیکټ مینیجر به څه کوي؟ منیټرینګ اینډ کنټرولینګ. چې په کم یو ځای کې په پروجیکټ کې په کم یو کار کې څه مشکلات وي، پرابلمز مخې ته راځي، هغه مشکلات د هغې مخنیوی کول، د هغه پرابلمز حل کول، یا د هغې دپاره سلوشنز راویستل د پروجیکټ مینیجر کار دی. ریپورټینګ به کوي، ریپورټ نه بعد به فیډبیک شیر کوي ټول امپلایز سره، تر دې پورې چې د پروجیکټ هر یو سټیج، د پروجیکټ هر یو کار دا په خپل وخت باندې صحیح مکمل شي یا پوره شي. یا ساتي منیټرینګ اینډ کنټرولینګ چې یو داسې سټیج دی چې دا انیشیشن دپاره هم کېږي، دا د پلانینګ دپاره هم کېږي، دا د ایگزیکیوشن په دوران کې هم کېږي، دا د کلوزینګ په دوران کې هم کېږي. اخري سټیج بیا موږ سره په دې کې څه دي؟ هغه کلوزرز دی. کله چې د پروجیکټ ټول اکټیویټیز پوره شي نو بیا کتلی کېږي چې بھئی ټول اکټیویټیز پوره شو، پروډکټ جوړ شو، سروس جوړ شو. نو اوس دا پروډکټ یا سروس کسټمر ته ورکول دي. چې کله هغه ته پروډکټ میلو شي او هغه پکې نور چینجز نه غواړي، هغه مطمئن شي، نو بیا چې څونه ریسورسز پاتې وي، یا خو هغه پروجیکټ مینیجر نوي پروجیکټ ته هغه واړی ټرانسفر کړي، او هغې نه بعد چې څونه بینیفټس وغیره شو پوره میلاویږي، هغه به چا سره شیر کوي؟ ټاپ لیول مینیجر سره به شیر کوي. نو دا موږ سره پروجیکټ مینجمنټ پروجیکټ لایف سایکل چې د پروجیکټ مختلف قسمه موږ سره سټیجز یا موږ سره مختلف قسمه مراحل وي. نو زه امید لرم چې تاسو انشاءالله پوه شوي یئ. تھینک یو.